أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نبي وما أرسلنا أو ندني قلمنك في قرية فيوكلك من نبي ديو نبي ديو نبينا إلا مجر أخذنا ولد منك أهلها وزيد كداغي بالبأساء فسختوك والضراء وتكلفنك لعلهم يضرعون دليل فارتي دو عجز وكي. ثم بدلنا بها من قبلكم مكان السيئة فزيد غبت علي باندي الحسنة خشالي حتى تردي فرع فوج دير خشو. وقالوا دي ويل قد مس بتغيسر ورسيد له آباءنا بلارني كتز من الضراء وتكلفنا والسراء وخشالي. فأخذناهم بس وني والمنغ دي ولر بغتة الناس فوهم لا يشعرون أو دي خبرناه. ولو أن أهل القرى وكتروا كلي ولا خلق آمنوا تيمان روڑا واتقوا پرزگاری کلوے نون فتحنا عليهم قام خواب منگا پرانسترے بدی بانے برکات من السماء برکتون دا اسمارون والارض او دزمکو ولیکن مکذبو لیکن دی درو جن کرو فاخدناهم پس ونی والمنگدیو لرب ما كانوا يكسبون فسبب دا حقی سچیدو کول افا امن اهل القرآ آیا پا امن شوال دا کلیوانا اند دی خبرنا یاتیهم چراشدیو تباسونا عذاب زمانگا بیاتن دشبه او هم نائمون او يا او باغ وقت تدي ودوي او امن اي فامن كش والاهل القرى كلي ولا ايات يوم داج راشد وتباسن عذاب زمن غزو حند ساق وقت وهم يلعبون او دلو بكي مشهور بي افا امن اي فامن كش والمكر الله ده الله ده تدبيرنا من فلا يامن مكر الله بس نبا امن كيجي نبي يريكي ده تدبير ده الله نا الا القوم الخاسرون مگر قوم نقصان وچتون كي. أولم يهد للذين آية نذير أرسيد له نذير لذلها كسان دفار يرثون الأرض جدي وارسان شول دزمك من بعد أهلها ورست داغي دوسيدون كنا أن لو نشاء وكذا كتر من قوار وصبناهم وبرسهم قدوتا بذنوبهم نجد قناهون فوجبان دي ونطبع ومن قمه لقوا على قلوبهم فزنوا ددي باندي فهم لا يسمعون فزده سنوري فما كانوا فسنو دل يؤمنوا شيمان إلا ولا يبيما فأسماني كذبوا تدي دروجا كلل من قبل مخي كذلك دقشان يتبع الله مهر لقوا يلا فاق على قلوب الكافرين فزرون ذا كافران هماني وما وجدنا أو بيانا من ذا المنقل أكثرهم ذا أكثر ذا ديور من عهد ذا وادي بابا وإن وجدنا أو يقنا بيانا من ذا أو بيانا من ذا المنقل أكثرهم لفاسقين أكثر فذيكنا فرمانو فاسقانو. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء. ما خياتنك الله جل شأنه دا أنبياء عليهم الصلاة والسلام واقعات ذكر كن باغيك دا نوح عليه السلام واقعة دا هود عليه السلام دا صالح عليه السلام دا لوط عليه السلام دا شعيب عليه السلام دا واقعات ذكر وزدل دك الله فرمائي چی کم خلق چی پخپل عذاب سر اللہ حلاک کردو آگوی اللہ دا غصی دا وجن ندی حلاک کردی چی اللہ غصی شو جو عذاب بورا ورکو بلکہ آگو تا اللہ پا کلونو کلونو چی دینو آگا صحیح لارا خوری واو دیر مقیوتا ورکردی پیغمبرانی ور تراولی گل او آگو تا تنبیح ورکردا اللہ فرمائے وما ارسلنا فی قریت من نبی الا اخذنا اہلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون او ندیر ایگلی منگا پا یوکلی که دن بیانو نمگر نیولیو منگا داغی و سیدون که پا تکلیپونا و سختو سر دنیر پارا چی دیو عاجزی وکی که اللہ دیتا دیر مقیور کردی اللہ جل شانو پا آغی باندی تنگ سیر آوستران بسران پا بیماری کی مبتلا کن دیر پارا چی داغ وزرون نرمش زکر چی دیر خلق داسی دی چی آغا پا حالاتو که اللہ طرف ترجو که او تن حق دا قبل اولو صلاحیت زیاد پیدا کی گی نچکل دا سی حالاتو کی پیغمبران دیل را خبردار کی چلک سم شئی اللہ تعالی یو اشارہ در کردی دا چکل هم پا عذاب کی اغا اشارہ پا عذاب کی بدلی دلش ندازین خلق گزرون نرمش او اغو ویارا واقعی خبر دا چی دا خود اللہ دا عذاب یو جلکو او دا عذاب رات لیش لیکن اکثر خلق جدے نوغ دا سی چھے اگو دے باوجود حق نقل دے نو اللہ وچے ثم بدلنا مکان سیئت الحسن بیا منگا بدلو دا حالات دا بد حالی نورسو دیتا خوش حالی نعمت مرکولش دیر پارا چی دیو شکر ادا کی
ده حالاته ده بدلي دون زين خلق سبق واخلي او بس هي الاربع نروانش لكن ذا سا ذا دي خلق داسي تي اغا بالكل سبقنا اخلي او عبرتنا حاصلي او دا وي وقد مس اباءنا الضراء والسراء واذا تكلفنا زمان قبل ارني كتوم راغلو او غوتهم داسي حالات راغلو نو الله فاخذناهم بغتة وهم لا يشعرون بیا په دقه وخت کې مونږ د نسو او دي ته پته هم اندازه ورته هم نه چې الله د کم ځینه مونږ ونیول اولی ونیول ولې ځکه چې دي د دغې نه هم عبرت حاصل نه کړو نو ګوره مختلفو حالاتو کې الله خپلو بندګانو ته چې دی نو هغه ده عذاب جلکیانې چې دی نو هغه ښایي ګوره په دې زمانه کې کله سیلاب راشي کله چې دی نو هغه هوا تیزه شي کله چې دی نو زلزله راشي کله اوس په دې وخت کې ګوره دا بله وبا چې دی نو هغه د کرونا ده وبا چې دی نو هغه رالوتلې نو الله دا حالات په انسانانو باندې راولي د دې لپاره چې دوی خبره ومني او حق قبول کړي ولیکن بعضې بد وخته چې دی نو هغه بیا هم د هغې نه نه برابري نو الله وایي ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض وایي که یو کلیواله ایمان راوړي او تقوا اختیار کړي نو الله وایي موږ په هغو باندې د ځمکې اسمانونو برکتونه کولو لکه ګوره الله جل شانو د یونس علیه السلام د قوم توبه قبوله کړه کنه نو الله پرې څنګه نعمتونه وکړي نو دغه شانتي الله وایي چې کم کلی والا ایمان راوړي او پرهیزګاري کوي نو موږ په هغو باندې د خپلو برکتونو دروازې کولاو خو لیکن الله فرمایي ولکن کذبوا فاخذناهم بما كانوا يكسبون لیکن دا خلک چې دی نو هغه ډېر زدیان خلک دي دوی بیا هم نه مني دروغې ګڼي نو الله وایي موږ ونیول دي په هغې وجه باندې چې دوی کوم عملونه کوو کوم عمل چې کوو د هغې عمل په وجه باندې الله وایي موږ دوی ونیول نو بیا الله جل شانه فرمایي افامن اهل القرى ان ياتيهم باسنا بياتا وهم نائمون الله وایي ایا دا داخلك دي دین واغه دا کلی والا دا په امن کې شول بے خوف شول بے یری شول د دې نه چې راشه بدی باندې عذاب زمنګ د شپې او دیو دی او یا تیهم باسنا ضحا وهم يلعبون یا الله چې بدی باندې رساخ په وخت عذاب راشه او دی په خپل کارونو کې مشغوله یو لبی کوي نو د دې واقعاتو په حواله سره وس د مکه کافرانو لپاره متوجه کوي ګوره د الله د غضب نه چا لره بې فکره کېدل نه دي پکار او دا خبره صرف د مکې مکرمې د کفارو دپاره نه ده بلکې د هر هغه کس دپاره ده چې هغه په څه ګناه بدعملۍ یا ظلم کې مشغوله وي نو هغه لره په دې آیتونو کې سوچ او فکر چې دی نو توجه پکار ده چې ګوره هر وخت کې د الله عذاب چې دی نو هغه چې که زه د شپې اوده کېږم او د شپې چې دی نو هغه ګناه کوم مثلا ګانې اورم فلمونه ګورم او زما په غوږونو کې چې دی نو مثلا انسپیر پرته راوځه چې دی نو هغه زما نه هیڅوک نه دی خبر ولیکن الله زموږ نه خبر دی نو اوس خدای مکه که په دغې حالت کې مرګ راشي نو څه حالت به وي غوږونو کې به دا شی چالو وي او موږ چې بهدی نو هغه به مړه پراته وي نو څومره چې دی نو دا افسوس خبره به یا دغه شانتې د ورځې چې دی نو هغه دی په خپل کاروبار کې مشغوله دی او د ګناه په کارونو کې یا چې دی نو هغه په داسې لین دین کې مشکوره دی چې هغه د الله د نافرمانۍ دی او په دغه وخت کې د الله عذاب راشي نو د الله د عذاب نه بې فکره کېدل او بې غوره کېدل او بې خوفه کېدل نه دي پکار بلکې د الله عذاب چې دی نو هغه په هر وخت کې په انسان باندې راتلی شي لهذا سوچ او فکر پکار دی او بیا الله فرمایي افامنوا مکر الله آیا دې د الله د تدبیر نه په امن کې شول الله چې کوم تدبیر کوي د بنده د نیولو دپاره فورا یې نه نیسي بلکې الله چې دی نو هغه له مهلت ورکوي چې زه خیر دی تاته چې دی نو هغه مهلت دی چې لږ مخه ورته میلاو شي او الله له مخه ورکوي چې خیر دی چې زما دا بنده کېدای شي توبه وباسي یاره دله عملونه چې دی نو هغه ښه زیات شي نو بیا چې دی نو الله جل شانو په قلاره باندې رانیسي نو دلته کې الله جل شانو فرمایي چې آیا دې په امن کې شول د دې خبرې نه د الله د تدبیر نه نو الله وایي نه په امن کېږي او نه بې خوفه کېږي د الله د تدبیر نه مګر هغه کسان چې هغه تاوانیان دي او بیا الله جل شانه فرمای او لم يهدي للذين يرثون الارض من بعد اهلها اي ندي بيان کړي الله پاک هغه کسانو ته چې میراث کې حاصل کړه زمکا من بعد اهلها ورسل هغه د اهل نه الله نشا و صبناهم الله وکم موږ واړو نو موږ دیو ته چې دین هغه هم دغه عذاب ورسو په دې ګناهونو په وجه باندې الله وی داخله چې دین هغه دې ته نه ګوري چې ګوره تاسو چې دین هغه الله د دې خلق وارثان هغه الله هلاك لر ختم کړل مړی کړل تاسو ته د ځمکې واک درکو اختیار درکو نو اوس خو تاسو له پکار ده چې تاسو عبرت حاصل کړئ او تاسو چې دی نو هغه حق قبول کړئ ګوره د نوح علیه السلام نه پس چې دی نو هغه د هود علیه السلام قوم د هغو خلیفه ګان شو د هود علیه السلام د قوم نه پس د صالح علیه السلام قوم د صالح علیه السلام د پس چې دی نو هغه د ابراهیم علیه السلام د لوط علیه السلام د شعیب علیه السلام قومونه بیا د موسی علیه السلام عیسی علیه السلام دا ټول قومونه چې دی نو بیا اوس مشرکان زمونږ د زمانې ته وګورئ
یو کس دې نه هغه مرشي دا هغه مال بل ته پاتې شي بل مرشي دا هغه بل ته پاتې شي بل هغه بل ته پاتې شي دا سلسله چې دی نو هغه د قصې راوړل دی نو الله وایي دې ته دا خبره لا نه ده را رسېدلې او دې دا نه ګوري دې ته چې الله وارثان کړي دي دوی د ځمکې وروسته راغې د اهل نه الله نشاء واصبناهم بذنوبهم الله وکم من غواړو نو من به دیو ته د دې د ګناهونو په وجه باندې دغه عذاب چې دی نو هغه به ورسو ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون او الله وي دا زدي او عنادي خلق چې سبق ناس لې وي موږ د دې پزرونو باندې مهر لګاو پس دې چې دی نو هغه هیڅ خبر نه او دې د ګناهونو کې داسې حد ته رسیدلې دي چې بس دې چې دی نو هغه حق نه قبلې نو الله وي فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل بس نو دې چې ایمان راوړل مخکې ولې ځکه چې فما كانوا بس نو دې ليؤمنوا چې ایمان راوړل بما ده هغه کذبوا من قبل چې دې دروژن کړل مخکې دې دا غي حق منلو ته تیار نو نو الله وي كذلك يتبع الله على قلوب الكافرين دقس يا الله مهر لګي د کافرانو پزرون باندې دي نه مني کفر کوي نو الله د دې پزرون باندې هم دي نه غدا هم مهر ولګ وس او الله وي دغه قومون ولا دغه کلو ولا چې کم او ته پیغمبران راغلو او هغه ته دي نه هغه الله په نعمتونو کړو او پیغمبر وته حالات بیان کړو ټول خبره دعوت او دار سره سلسله ذکر شلې او بیا پورس د الله عذاب راغل نو الله وي وما وجدنا لاكثرهم من عهد او نو مونږ له مونږ اکثر بدیو کې د وعده پابند هغه د خپل وعده پاسداري نه وکړي و ان وجدنا اکثر من الفاسقين او یقینا واقعا دا و چې مونږ مونږ له اکثر بدی کې نافرمان زیات په گنا فرمانو او کم په گدا سو چې هغه د وعده پاسداري کړي دا او الله وي د ټول چې دین اکثریت په گدا سو چې هغه د وعده ماته کړي دا او هغه چې دین د حق مخالفت کړي دا هغه د خبرې نه دی منلي نو الله چې دین هغه ځکه هغه هلاك کړي او عذاب یې تراوسته لہذا په دې آیتونو کې الله جل شانه طول خلق تجدين وغدا فرمائي شكورا الله حالات راولي حالات دديد دا فار رازي شتاسو باقي كي الله طرف ترجوع وغي او كسره ددك حالات هم متاثرة نشي نو بيا بيد الله عذاب جدين وغا رازي او دا الله دا عذاب نا پهيس حالت كي بيري كيدل او بي خوفة كيدل ندب كار وما أرسلنا ونذير كلمان في قرية فيوكلك من نبي ديو نبي ديو نبينا إلا مگر أخذنا أهلها نولد من قوسيدون كداغي بالبأساء فسختوك والضراء وتكلف وتكلفونك لعلهم يضرعون دليل فارسي دواجد وكي ثم بدلنا بها منك بدرك الحالات مكان السيئة فزاد تكليف باني الحسنة خشالي حتى تذيب ريع فوت دي تيك تاك شوال أو خدر شوال وقالوا دي ويل قد مس آبا أنا بتاغي سر رسيد لأو بلاني كزمانك الضراء سختي والسراء وخشالي فأخذناهم فسمن والمنك دي ولربغت ذرنا سابي وهم لا يشعرون او دي تبتهم نوا ولو ان اهل القرى وكثروا كلوا لا امنوا شي ما نرى ولا يتقوا فرزغاري كلوا لا فتحنا عليهم نقامخ بمن قران استري بدي باني بركات من السماء بركتنا دي اسمان ولا ارض يدزمكم ولكن كذبوا لك دي دروجن كن فاخذناهم بسوني والمندي ولرب بما كانوا يكسبون فسبب داغ عمل جدي وقو افا امن اهل القرى اي بيرش وال دا کلو والا اند دې خبرې نه یاد یوم شراب شي دی او تباسو نه عذاب زمنګ بیاتون د شپې و هم نائمون او دی بودی او امنه آیا بیر شول به خوف شول فامن کې شول اهل القرى دا کلو والا ان یاتيهم دا شرا شي دی او تباسو نه عذاب زمنګ زو حند چاش په وخت کې و هم یلعبون او دی لوبي او ټوخي کوي خپل کارونه کې مشغول وي اف امنوا آیا دی به امن شول بخوف شوال بيريش المكر الله ده الله ده تدبيرنا نفلا يأمن مكر الله بس نبي يريكي ده تدبير ده اللعنة إلا القوم الخاسرون مگر قوم نقصان من دونك أولم يهدي آيانا ده راغلي آيانا ده بيان كرده شوي بيان شوي اللا پاك ندي بيان كرده للذين هاي كسانو تيريثون الأرض شدي وارسان شوال دزمكي من بعد آهدي أو رسو داغي ده وسيدون كنا أن ده خبر لو نشاو كچر منغ ووالو أصابناهم وبرسهم منغ ديوتا بذنو بهم عذاب دري دقونا ونو پهو جباني ونطبع او منغ مهر لغو على قلوبهم فزرون ددي باندي فهم لا يسمعون فزده هس خبرنا اوري فما كانوا پس نو دي ليؤمنوا شي ايمان راوري بما كذبوا پس سبب ددي شي ديو دروجن كرل من قبل مخكي كذلك دقشان تي يطبع الله مهر لغو يلا فاق على قلوب الكافرين فزرون د كافران ماندي وما وجدنا وبيانا من دل من قال اكثرهم اكثر دون لعهد من عهد فوعد بان بابا وان وجدنا او يقينا بيا من دل من اكثرهم اكثر دون لفاسقين خامخانا فرمانا